جغرافیا خیبر پختونخوا د خیبر پختونخوا کوم چې زموږ کوله وطن دی دغه جغرافیا د جغرافیا دغه اهمیت په کوم لوکیشن باندې پروت دی په تیر ټاپک کې تاسو ما ډیسکس کړو چې جغرافیا چې کوم د سوشل ساينس مین برانچز دی ایلیمنټس دی عناصر یا شاخونه چې د جغرافیا څه اهمیت دی د جغرافیا مطالعه چې موږ کوو دغه به تورې مضمون یا دغه چې موږ په جوور نظر باندې دغه مشاهده وکړو دغه د کاتو کو د جغرافیا په ذریعہ د جغرافي په ذریعہ موږ د یو وطن یو د خاور یو د ملک هغه هغه لوکیشن ګورو دغه چې کوم کلایمیټ دی دغه چې کوم اټماسفیر دی دغه چې کوم انوایرنمنت دی دغه چې کوم سیزن دی کوم فور سیزن دی یا ټو سیزن دی دغه چې کوم کراپس دی دغه چې کوم ویجیټیبلز فروټس دی دغه چې کوم دغه چې کوم انسټیټیوشن دی سوشل انسټیټیوشن یا پولیټیکل انسټیټیوشن دی دغه چې نور کوم کړوړ دی دغه ټول په مطلب دا دی چې دغه چې موږ جغرافي اهمیت وګورو مطلب دغه ماونټینز څنګه دي د غرونو څنګه دغه شان ډیزرت څنګه دي میدانی علاقې څنګه ده رایور څنګه دي سندونه دریابونه دغه شان اګریکلچر فارسټ پر یو سیز باندې هغې ته موږ له دغه ساینټیفک سټډي راځي جغرافیا په ذریعه باندې موږ ساینټیفک سټډي وکړو چې پلانیسیز په کوم ځای پروت دی په کوم ځای کې اهمیت لري مطلب دا چې اوس موږ وګورو چې کوم موږ دا خیبر پختونخوا چې وګورو نو موږ د جغرافیا په تورو باندې د جیالوجي یا د جغرافیا په تورو باندې موږ به دغه قیمتي کاڼې ګورو چې دغه قیمتي کاڼې په کوم ځایونو کې پراته دي په دې سیندونو کې څه پراته دي د زراعتو څخه مدې کوم ځای کې ښه بوټه کېږي کوم ځای کې نه کېږي دغه شان د ډیزرت به موږ کومه فایده لرو د رایور به موږ کوم فایده لرو دا شان د باران اوبه به موږ څنګه جذب کوو دا شان د ډیمونو څه فایده ده ډیمونه به موږ کوم ځای کې جوړو دغه لوکیشن دغه انسټیټیوشن باندې دغه اهمیت باندې موږ ژوره رڼا واچو او دغه نه خپل نالج انفارمیشن ګین کړو هغې په تورو باندې بیا موږ خپل سټیپ خپل میجر څلو او دغه مختلف پالیسیانې بیا جوړو نو موږ ګورو د خیبر پختونخوا جیوګرافي او خیبر پختونخوا لوکیشن ان بارډرز موږ چې ګورو د خیبر پختونخوا په کوم ځای باندې پروت دی چې کوم لوکیشن یې وګورو موږ بارډر وګورو دا د پاکستان چې کوم نارت ویسټ علاقه ده اوس پاکستان دی پرس کې دا اوس پاکستان دی دا پاکستان صحیح شو نو دا دلته پرس کې دا نارت دی دا دغه شو ویسټ شو دا ایست شو ایست علاقه او دا شو ساوث مطلب شمالي علاقه مغربي علاقه مشرقي علاقه او جنوبي علاقه نو دا خیبر پختونخوا په دې ګډ باندې واقع دی نه شمالي مغربي علاقه شمالی مغربی علاقہ جات پانے دا پروت دی زکر چھ دی والی دا جنگون کار شوی دا والی دا بد امنی دا طول ملکون طول دنیا دی تا والی سرگی دی چھ دا طول دا قدرتی ذرائع چھ کم سورسیز نیچرل سورسیز دی کم مال دولت دی کم زر دی غا دتا پا خیبر پختونخوا کے پروت دی یو زخیز از مکہ دا یو ملامال از مکہ دا یو گولڈن ایریا دا نو خیبر پختونخوا چھ کم کیپی علاقہ دا دا د پاکستان په شمالي مغربي علاقہ جات ته په ګور باندې نیم شمالي مغربي علاقہ نارت ویسټ ایریا باندې پروت دی اوس دا خیبر پختونخوا لوکیشن ګورو پر د خیبر پختونخوا شمال طرف تک کم علاقہ دا مشرق طرف تک کم دا جنوب طرف تک کم دا او مغرب طرف تک دا اوس خیبر پختونخوا دا د خیبر پختونخوا چې کم نارت طرف ته ګورو شمال طرف ته ګلګت بلتستان کم چې رکیټو ګرونه دي دا ګلګت بلتستان علاقہ دا چترال دغه بیا په کې د ګلت بلتستان کې چترال علاقه راځي د بیا چې کوم د ایست علاقې ته چې ګورو مشرق طرف ته دلته ګورو پنجاب چې کوم صوبه پنجاب ته هغه علاقه پراته ده او د نارت او د ایست یعنی د شمالي او د مشرقي په مېس کې کوم علاقه پراته ده آزاد ان جمو کشمیر یعنی مقبوضه کشمیر او آزاد کشمیر دغه علاقه جات پراته دي بیا په ساوت علاقه باندې جنوب طرف ته کوم صوبه پراته ده بلوچستان او د مشرق او د جنوب په مېس کې کوم علاقې ده پرې ګوټ کې کوم علاقې ده د پنجاب علاقې د پنجاب صوبه د رغبي په لحاظ سره سوري د آبادی په لحاظ سره ټول نه غټه ده او بلوچستان صوبه چې کوم د رغبي په لحاظ سره ټول نه غټه ده نو دا شان مشرقي او مشرقي جنوبي علاقې ته یعنی نه ساوت ایست ساوت علاقې ته پنجاب واقع دي بیا چې موږ راشو ویسټ مغربي علاقې ته مغربی علاقې ته افغانستان چې کوم د ګاونډي اسلامي ملک پښتون ملک واقع دی دغه افغانستان دی بیا چې کوم نارت ویسټ ګورو شمالي مغربي علاقې جاته
د پښتونخوا کم ملکور ته د ابیم افغانستان د علاقه پیلاو شوی ده دا شارشان دغه چې دا خیبر پښتونخوا په ناست ویسټ ایریا کې لري شمالي مغربي علاقه جات کې واقعا او بیا چې کم د دې ما جغرافي دا کړی چې شمال نار طرف ته چې کم دی ګلګت بلتستان ایست طرف ته پنجاب نارت ایست طرف ته آزاد جموں کشمیر دا شان ایست ساؤتھ علاقې ته پنجاب ساؤدرن ایریا ته بلوچستان او دا شان ویسټ طرف ته افغانستان او نارت ته ویسټ طرف ته افغانستان ها اوس ګورو په دې باندې لږ شان ماؤنٹینس او د دې چې کم غرونه دي ماؤنٹین رینج خیبر پښتونخوا کې کم کم غرونه راځي هغه کم کم قسمونه دي کم شکل کې دي ماول چې موږ هندوکش نه هندوکش چې کوم رینج دی ماؤنٹین رینج هندوکش ناردرن پارت اف کے پی ان کشمیر کې ټو دغه شان نور کوخه نور دغه شان دا غړ دغه چې دنیا ټو لغټ ان سیکنډ لارجست او هایست چې کوم دغه غړ دی هغه کې ټو اپا د هندوکش کې دی دا شان موږ د هندوکش ماؤنٹین رینج کوم دی یو هندوکش هیمالیا هیمالیا ایکسټینډ انټو دی نارت ایسټرن پارت هیمالیا غرونه چې کوم دي دا هندوکش غرونه چې کوم دي دا د خیبر پښتونخوا شمالي علاقو طرف ته دي هیمالیا علاقې د شمال او د مشرقي علاقو نه شمال لره دغه شوي را شروع شوي په مشرق باندې ختم شوي دي دغه دغه دي ها بیا چې کوم سپید کو کوه سپید چې موږ وو سپید کو چې کوم دي لایز الانګ د بارډر افغانستان نو دا افغانستان سره موږ په بارډر باندې یعنی مغرب طرف ته چې موږ ورو او شمال او مغربي علاقې پرې ګوټ کې او په مغرب طرف ته کوم افغانستان مو سره بارډر دی دا تا سپید کوه چې دا کوم غرونه دي هغه واقعا دي ویلی چې موږ ګورو وادي ویلی کوم کوم غړ غړ ویلی دي په هیبت پښتونخوا کې هغه چې کوم دا سوات ویلی یعنی وادي سوات وادي کاغان یعنی کاغان ویلی چترال ویلی دي درې غړ ویلی ویلی چې کوم پراتی دي په هیبت پښتونخوا کې هغه سوات ویلی دي کاغان ویلی چترال ویلی بیا چې موږ ګورو اړای ور سیندونه په هیبت پښتونخوا کې کوم دي یعنی دریابونه سیندونه هغه د ټول لغړ چې کوم په پاکستان کې دی او په تورې خیبر پښتونخوا نه شروع شوی ټول پاکستان کې هغه جال خور کړی ان د سرایور دریای سیند کابل رایور چې کوم د افغانستان نه راغلی دی سوات رایور چې کوم سوات شمالي علاقه جات نه راغلی دی پلینس اینڈ پلیٹو کم میدانی علاقې را کور دی یعنی کندې کپر علاقه او میدانی علاقې هغه کم کم دي په پېښور چې کوم علاقه نه نیوادي پېښور ویل چې کوم د ټول نه زیات دغه میدانی علاقه را زرخیز ځمکه دا شان کوهاټ چې وګورو کوهاټ پلیټو د ټول نه کودري ساتر یعنی کاندې کپر هغه د کوهاټ ایریا ده نور هم دغه شان یعنی پېښور ویل کې دغه مردان راځي سوابۍ نوخار چارسده داسې نور ایریا دغه شان په ساودرن ایریا چې موږ ګورو کلایمیټ موسم چې موږ ګورو آبو هوا چې موږ ګورو د خیبر پښتونخوا کوم ده ناردرن ایریا چې کوم ده د خیبر پښتونخوا چې کوم آبو هوا د کلایمیټ دی ناردرن ایریا یعنی شمالي علاقه جاچی لا ټون د یختي په یخنۍ موسم کې مطلب واور وی ګلیشر وی او په اوړي موسم کې ډیر زیاته یخنۍ وی ساودرن ایریا د ټون لا زیاته ګرم علاقه د ساودرن مطلب ډیر سم خان ډیر غازی خان دغه شان پنجاب بلوچستان یو علاقې دا په یخنۍ کې ماډریټ وی او په ګرمۍ کې د ټون زیات شدت او د های ټمپریچر دلته وی مونسون انفلوئنس او دا شان د سې علاقې چې تا بارانونه متدل تور باندې کیږي څنګه مطلب چې کوم دا میډل ایریا د 400 والا مردان والا سوابه دا شان په خور ایریا نو دلته دا په شکار دی د مونسون او د ساون بارانونه هغه ډیر زیات مقدار باندې کیږي ساون ری په شکال چې کوم دا غري مردان 400 سوابه نوخار په خور وغیرہ ها نیچرل ریسورسز کم دی په خیبر پختونخوا کې نیچرل ریسورس چې موږ ګورو ځنګلات په پاکستان کې چې کم 5% ځنګلات دي هغه په شمالي مغربي علاقې جات کې پختونخوا علاقو منرل چې دي کم موږ ګورو کرومایټ گولډن داشان نور سلور نور قیمتي کاني دا په زرګاو په میلیونو قسمونو باندې پراته دي اګریکلچر چې موږ ګورو هر قسم اګریکلچر کیش کراپس داشان نور چې کوم فصل مطلب تماکو غنم جوار غنې زدا خل مختلف قسمه پسونو قسمه سبزیان پسونو قسمه میوه نور ګرد شمه دغه مې وجات دي دا شان چې به موږ وګورو کلچر اند هیستوریکل سیګنیفیکن د خیبر پښتونخوا چې کوم ثقافتي او تاریخي اهمیت یې سره تاریخي او ثقافتي اهمیت چې موږ وګورو هیستوریکل سایټ چې موږ وګورو هیستوریکل سایټس چې کوم دې
include ancient city of تاریخی زینہ په خیبر پختونخوا کې کمری په پیښور کې هم دی پیښور کې مطلب قلا بلای سارو ګوري جایبګردو ګورو دا شنور بودیست ریونز دا شان د کم دغه ګورو کندرا چې موږ ګور په سواد کې په میدان کې نور په پیښور کې د شتا ګندخارا سیولایزیشن چې کوم باقیات دي دا شان اتنیک ډایورسټی دا شان نسلی تور باندې قومي تور باندې غټ غټ قومونه کمری نسلی تور باندې چې هغه پختون دي په پښتونخوا کې غړ غړ قومونه کمري چې د جبو لخوا سره قوم په لخوا زیاته پکې تقریبا 99% پکې دا پښتانه دي دا شان ایک پر نو پر کوهستان پر کوهستاني پکې دي یعنی کوهستاني پکې دي چترالین پکې جبوي دا شان نو د عربي علاقې خپل یو کلچر خپل ثقافت خپل تهذیب خپل ټریډیشن خپل کسٹم دي دا شان مختلف قوم مطلب پښتانه پکې 90% پکې کوهستاني پکې چترالین پکې دا شان کلاشین پکې مختلف جب والا مختلف نسلوں مختلف قوم والا خلق پکی داسی سکھ خان پکشتہ دے ہندوان پکشتہ دے نور قوموں نسلوں والا خلق قوم پکی اسی جی